ملګرو تاسو وکړه کنه چې دا غینن بیان چې ډولفینیان راغې تاسو په خپل واوریدو په کوم کې چې وای چې ما خپل پلار مور هغه هم نه اکسپټ کوي چې آیا ته زمونږ یا یو زوی یې وای صرف او صرف د دې د وجې لکه ماته وایي چې ته جړایي لکه که تاسو وګورئ اوس چې په سوشل میډیا څه شروع دي تاسو به ترې خبر یې خلک ورسره ډېره زیاته غمرازي کوي خو که داسې غمرازي مونږ ټول عمر د دې سره ساتلې لکه که مونږ وګورو په خپله معاشره کې دې ته مونږ د انسان په نظر باندې هم نه ګورو او چې څه بد هم په وس کې راځي د دې سره هغه مونږ کوو لکه که مونږ دا سوچ وکړو چې دا خو هم یو انسان دی او دا څه چې ورسره مونږ کوو دا خو ښه نه ده لکه نن چې له دې سره کومه دردناکه کومه افسوسناکه واقع راغل ده نو دا به زه وایم په تاریخ کې که څوک ولیکي نو هغه به هم د سړي نه یېر نه شي چې دې سره کوم وحشیت شوی دی کوم دا یې غوا کړې د هغې نفس چې قسمه چلونه دي نو هغه د دې سره کړی دي نو لکه دا به چې په خپل زندګۍ کې څه سوچ کوي چې مونږ دا څنګه زندګي هغه تیرو